چې کوم دی د واده روټۍ ده ولیما که ورده یی که روټۍ ورده یی ماښام ټین دی بس خلک راغونډ دي دغه دی ولیما لګیا ده ورغلی ونول لري ګوره جنریټر لگی دل ہے کرو ڈیرا دا او بجلی کام دی جنریټر لگی دل ہے نڑو کام دا مسوری دی گرمی دا ټول تسلم ہاں ڈیرا میرا بولی او بس دغه پټک دم پکې نو سه مینا ویر شه خدمات یو کا صحیح علی دو یو ځلی بیا اپډیټ درکوو روټۍ پروګرام دی د ظفریاتو د مرحوم ګلایت خان محله شاترخیل کوټلي کلان د هغې د واده روټۍ ده ماښام ټیم دی او دغه غونډه کې تېره ده پکې نو بالکل جی مجھے دفاع تھا قدر تھا کہ رہی نہیں لائٹنگ بندوبست صحیح نہیں رہے جسے وہ مامون رشید تھا ڈیر سلامونا خان لالا جوائنٹ ہے وہ لوگوں نے کہ لائٹنگ پرابلم دے تیرہ دفعہ کے زکا ریکارڈنگ صحیح نہیں کی جی